बच्चिया जा रहा मां बच्चिया जा रहा छु बच्चिया जा रहा मर घाकती बच्चिया जा रहा हूं बच्चिया अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर आमीन सो मामी जा रहा मां बच्चिया जा रहा मर घाकते لال بطا بغير لال بطا بغير بغير خنجر ده خنجر ده ولا تو خان ما جڑا لا تو خان ما تو بجڑا راش تیر قصڑا ہے ما دے 20 روپے امرا کولی تو اب یا اللہ تم رکھ لی جیل دی کندا ٹول دے دزن لری کی مائکرو نہیں لری کی موی غرق تر کو آمین سوما آمین قالو مر جو نمڑ کی دو بنا غان بیا وے با دو او کنا دو او کو یا اللہ نو بس دو اگو ما دے 20 روپے امرا کولی بس تا 20 روپے ڈیری ش بس مر سو کنا غلو سر کے مر جو کینسر یو کینسر یو بابا کینسر تے دو او کو یا اللہ دا کینسر کی تو بخی غو ڈاکٹر تے بوتل ہو نا پکور کی میہ خیو دسی نو دومره په دومره کا زړه ماته 50 روپیا امره کول ډاکټر ته زړه وو ستا 50 روپیا ډیر شه مر شو کنه په اوس خو پریدا خو نو مر شو نه نه مر کی دو بنا نه بیا بیا په دعا وکړه دعا کی دې سټو اچولو امين څومره خرچه به راغلی و نه نه تی کوچی په ورکی اته ماته 50 روپیا خسړې وکنه 50 روپیا کاکا جوڑا ما اوخی پاکی گا اوخی پاکی گا اوخی پاکی گا ما جوڑا کاکو مر شو ننو مر کی تو بنا تو کرتی مر شو نو تو سرا مر کی دی کرکٹ تی سرا کو بولو نو ما دا ملک سوال کسا ما دوستو خان ایوہ دعا او ما دے 50 روپے امرا کولی ایوہ دعا بوکو یا اللہ دا تم رچ دوپک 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 نو یار مون خود دا دین دی نه یو کنه وی سوره ک دین دی نه دوا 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 کوله باران نشی زدا وای ما ظالمانو چ چلے پتا کو تمبو خبره ک تمبو خبره باران دے باران تمبو وان دی لگولی لگولی دیو لگی دی دی تا دو تے نہ رکھ لے تا دوار تکے ما دې 50 روپے امرا کولې کنه تر خپل دوه 50 روپے ته پر دوه کولې چې تا ته 50 روپے در کولې یو دعا مو کو یا الله نو او بابا دې دې شرمول دی جوړ ما پلار په وای ډیر ګرال وو نو مونږ خو دې په دې ټینګي نه یو کنه نو ساجي کزړه 50 روپے مې ور کولې کزړه د دوګانو باندې خودي بسې مړو وچو مړ بس کنه خدای دا کس بس مړ شو کنه نو څنګه مړ شو نه پټس ولې کی دي پټس نو پټس ته وې و دعا وکړو یا الله ته پټس کیو بخي نو څنګه مړ شو پټس او وای پایرین چا کول پوی پایرین ته په هوا کې څه کول هوا کې چې ما دې 50 روپے ما کولې اوا کی چتی وشت دې زه که خو مونږ وای چې دا وای فارینګ مکه ډ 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 جنازه وکړی وا نا مسلمان خوغه بخیه ډونه خو مو لسته زولو ها بیا به دوه وکړو یا الله نو دا څومره چې دا ټول نسته دي کنه دوه خېخې جی پیره بوزي امين په وایو کنه ثم امين نا نو دا به دې نه څنګه وباسو مخ شرم وو شرم نا نو مالې د سویلیو تاله سویلیو کنه یو که زما ډیر پوخ مرګ نه څه خو بي ویلي ته مغه لټو خو نه یې کنه نه لټو خو نه